الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد قديم مبارك درسنك أو بدي مبارك السلسلكي مانجا باخر نيدرسكي دا سورة العصر ترجمة وتفسير ختم و أو نن إن شاء الله دا سورة التكاثر نشروكو سورة التكاثر سورة التكاثر دري دري نمونه دي مشهور نم دي التكاثر دي او دا لفظ دي الهاكم التكاثر او ديه ونم دي الهاكم التكاثر سوره الهاكم التكاثر او دري نم دي دي سوره المقبره څګه جدي کې د مقبره تذکره را دي لیدل د صورت مکې صورت ته د هجرت نمخ کې ناظر شه په مکه د ورګ اوبدي صورت کائته اچونی قران کریم کې په مصحف کې د دې ترتیب چینه یو سل دو نمبر صورت ته يوسل دو نمبر سورۃ ته دا 102 نمبر او د ناظریدو په اعتبار سره دا 14 نمبر سورۃ ته ناظریدو په اعتبار سره دا 16 نمبر سورۃ ته پدې سورۃ کې الله سبحانه وتعالى اغه تا خلق تاخيرت راځکړی کم خلک چې د دنیا په جمع کولو کې مصروفه شيوي او هره ستدي روالې راغسته نو په دې شرط کې الله سبحانه و تعالی دا اغه خلق د نصیحت ته پاره او چې غوی را بې درشي د خپل غفلت نه د دې پر الله اغویته مرګ راځکړې دي اخرت اوت راځکړې دي او حساب کتاب اوت راځکړې باندې دا, دا چله سبحان الله تعالی دی شرط کې دا وې چې تاسو خو د دنیا جي محبت او د دنیا جي مزو چرچو مشرو پکړې دا اخرت نه ساسو توجه اړولې ده ویا د ساتي دا خبره چي اولو ي ورز را روانه ده هي سب كتاب بتوشركي نو د دې صورت ګټ مقصد ده چې کوم خلک د دنیا په محبت کې ډېر مصروف شي وي او اخرتي ي رښوي دي نو په دې صورت کې وته الله اخرت رهي دي هي سب كتاب وته رهي دي الله رب العزت په دې صورت کې وې أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ألهاكم التكاثر غافلك ليتسوهر استدير والي ألهاكم مان له چې غفله کړی تاس ات تکاثر هرس تدې رواني او هرس تدې رواني هغه کې هر څه د نه راولو ډېروالې د مال یو څه هرس کی چیزما مال ډېر شوه یو څه هرس کی چیزما بچي ډېر شوه یو څه هرس کی چیزما شهرت ډېر شوه یو سره هیرس کیږي زمما جیدات ډیر شوه یو سره هیرس کیو هیرس کیو دی کته ډیر خبرې را لري الله و دی هیرس دی هیرس ته څنګه غافل اکړی غافل اکړی دسه نه هیرس ته ډیر وای غافل اکړی تاسو د اخرت نه غافل اکړی د قبر نه غافل اکړی د مرګ نه غافل اکړی الله ته د ودرې دون غافل اکړی د دین غافله کړي دا قران غافله کړي دا حديث نه چې هر څنه هېرست دی ورولیتاسو غافله کړي او دنیا وې دیت سوره الحديد کې الله سبحانه تعالی دا خبره ذکر کړي چې ژوند د دنیا د شی لوبي او یو ډول له وتفاخر او پیوبل بني فخر کولي د دنیا د ژوند سری د کلي یوبل بني فخر کولي وتکاثر او هیرس تدیروالیده په بچو کې په مال کې د کته دنیاوی نو دې دخل غافله کړی د اخرت نه او د انسان هیرس دا وسنه شنا هیرسته ځکه ګور الله سوې مه کې حتا زرتوم المقابر ترجیتا سو زیارتوک د قبرونو ترجیح قبرونو ته وکړی او ستاسو غی رس ختم نشو نیو ما نه دا چې قبرونه ته لاړی غی رس ختم نشو مانه دا چې لاړی مړي مخخ کړو قبرونه مولید او دا مولید چې به خلکو باندې مرګ راځي او داخله روان دي او مشران لاړو او کشران هم روان دي ملګری روان دي پردیم روان دي خپل هم روان دي الوی بيمتو شته غی رس ته رواني نه چینه نو شاتن شوي بلمانه بګیده پرتری چې حته زرتم المقابر بخبلم له شوي هغه هرسم دا هغه مرګ پور مرګ پور استه شو هغه هرس اخر ختم نشو د مرګ پور استه شو هرس ختم نشو مقبرې ته بکی لاړی قبرونو ته بکی لاړی او هرست ډېرول اقا شان دي استه شو حدیث کدي سرجي په صحیح بخاری کې دا حدیث ته د انس بن مالک رضی الله عنه وهي کډه ری چې لوکان ال ابن ادمه واجمن ذهب ک ادم دی بچل دی د شروع زرو کنه د ډکه ورکرګنن او یو علیق دی ور ورکر د شروع زرو او یو ورای کیږي ک دو کنه دی ور ورکړي دوه لاق دی ور ورکړي لبتغه ثالثه نو دی وسکی دیو دریمه واړی خو هرس ته دی انسان د نړۍ کې دنه پورې کې ځکه په یوه مرة سره ما غ حدیث کوي او وی دا ادم د بچی خيټه د ادم د بچی سترګه د ادم د بچی خله د شرب په خوره باندې باندې او دا شرب په خوره باندې پټي او دا شرب په خوره باندې مړی نور دا ادم د بچی مړی دی نه د هیرس د رزه وخته پوری نو چې کله قبر کی کیری او دا هر طرف په خوره راشي بر خاور ولند خاور خيترب ته خاور غست خاور مخيتر خاور شات خاور الوی دی غلیش او دغه غیر اسخه تمشي نور هیرس د ډېروایری د تخته ودون منالي زموږ دی حالات ته وګوره کړئ سحر شي او مخایمش یو من د په دنیا پسی طوله مقابله د دې کې دې چې لچاسره مال دی لري وچاسره او بچی لري د چابه شوهر ډیری د چابه دب دب ډیری د چابه جیداټی ټول هیڅ ستړيروایي یو حدیث کیدی سره زی ډیر ناشن روایت ډیر ناشن پیغمبر صلی الله علیه وسلم یو پیر د ایت ول وسطو الهاکم التکاثر د ایت پیغمبر صلی الله وسلم ول وسطو بخپل چې غافله کړی ته ستړيروایي بيأبى عبّر صلى الله عليه وسلم بديبش خبره وكرا ويقول ابن آدم، دا آدم دا بتشي دا خبرك مالي مالي زمان مال أو زمان مال، فما خلي ده بخلدك خبري زمان مال كتا أو زمان مال برا. بعمر صلى الله عليه وسلم يوهل لك من مالك، إلا ما أكلت فأفنيته أو لبست فأبليته. او تصدقت فامضيت پیغمبر صلی الله علیه و علیه ادم بچوږي زمان مال او زمان مال په بدله وکړی چې وانما لهو من مالیه ثلاث ده د دې مال کې درې قسم مال ده ده بس دا خبره یاده کیده پیغمبر صلی الله علیه و علیه نشیته زمونږ سره چې سړي په دې کې درې قسم مالونه د زمنګ دي سي <سحيح> مانو سره زمنګي یو اگ ما اكل فا افنا چې شي او خور او خوري کو يا شي او خور او غ بيد بدن ووتو يا شي او خور واغ از مشو بس د کچې دې در دې صحیح مالو زکه چې وې خورو کنه دریم پیغمبر صلی الله علیه و آله 비 صف ابله کم جامی کم جامی او کم لباس دا چوله دای واچو او زورکو نو دای یقیني دد دا دا مالو وjre چی استعمال کو کنه نو کم مال چې د استعمال کو فائدې تواغسته د یقیني دد مالو نو د دو وقس مشو دریم او تصدق فامضا ی دل لپاره کې پیښول غوي او وی لګري محیت اخرته د یقیني دد مالو د دریک قسمه مالونه د یقینی زمنګی سچمنغه وخړو د زمنګ مالل سچمن اچولی د زمنګ مالل او مال سچمن مال مال د الله پر لري ولګول د زمنګ مالد خری دینه لوسری پیغمبر صلی الله علیه وسلم وای وما سیوا ذلک فذاهر وب تارکو له الناس او د دې دریک قسمه مالونه د ادری اقسامونه له چې سمره مالد د ټول د خلکو تبريري او د بتیزي خلکو ته پاتې وارسان ته پاتې کو هرس د انسانو گردش چې ساره مخه ما مالی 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 مال او د هرس ختمي کې نه ګوري د هرس قزوانی ګورستو روزه ځکه حدیث کی راځي په صحیحه نو کې د حدیث ته په صحیح بخاری سه مسلم کې د حدیث ته پیغمبر صلی الله علیه وسلم وې وی وهرمو بنو ادم و يبقا منه ثنتان د ادم بچي بړاکي جونې چې سمو ورځې تیریږي دغه عضوي کی کمزوري کیږي بدني کمزوري کیږي وخته سپينيګي قبر تنې جوړي کیږي خو دوه خبرې پکې ځواني عمر ډیریږي بړاکي په هرڅ کې کی کمزوري کیږي خو په دوه خبرو کې ځوانيږي الحرس والامل امیدونه ډیریږي او دیم هرس زیاتی یو حدیث کیدہ د جذون سره محبت ډیری یو حدیث کیدہ د مال سره محبت ډیری نو دا هیرست دی وراله کوم چې الله ذکر کړی دی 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 صورت کې او دزیز الله سمګافل شي یو دا هیرست دی انسان چې سمره عمر زیاتېږي نو دا هیرست کمیږي هیرست هیرست ډیری څه که چل تمرصری دې ته ژوند کې ډیری او چې مصلی وته ډیریږي ته دوسر هیرست ډیری ته دوسر امیدونه ډیری نو زه که کوشش وکوي ټول د نسحته چې د هرس تدیروالي تاسو چې غافل نه کیږه خیرتنه بل دومره ډیر هرس مکووي دومره دنیا تلبکوي او دومره دنیا غواړي چې تبي یو خسته جون دیر کی د الله د دین خدمت پکې وکي کی د الله لپاره ولګي د بچو د لپاره خرچو کې موور پلر باندې خرچو کی چاته به کی محتاج نشي دمر دنیا کافي ده ودغه نه زیاته ریس کول چې تا غافل کی د اخرت نه د تبه زم په نقصان اگدو اگدو با زو, زی, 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 کی اچ د شنو غدو غدو می دون مساتی او می دون لند ساتي دغه چی ریجول اسبات نه لایي دنیا سبا منبتیجو تاسو به تي زی هغه به زیدو به تي ټول به تي نو ځکه د خپل امیدونه د لند ساتي حدیث کړيږي په صحيح بخاری کې دا حدیث ده چ پیغمبر صلی الله علیه وسلم او پیر د ملګرو سرناشو او د شي کرخه وېسته چې سلور ګټي کرخه وېسته یعنی یو سلور ګټه ډبه جوړ کو سلور ګټي سلور کرخه وېستي هر ګاډي ته سلور وروړاڼو ته یو یو کرخه دي چې وېسته او به په منسکیو کرخه وېسته اگر کرخه دي سلور ګټي کرخنه بهر ته وېسته دا سرور غوټي دبینه دا سرور غوټي شکل نه د کرخه بهر ته وښته په منسکی او بیا د کوم کرخه چې دی منسکی دا نو د دې دی, دی غاړې ته د سړی وړی وړی کرخه وښته د دې ترپتم او د دې ترپتم بیا پیغمبر صلی الله علیه وسلم وی وی وو په دې منسکی د انسان دی په دې منسکی چې دی د انسان دی دا غیر چه په دې چې د سرور کرخی دی د دې انسان د مرغنیټره بدینه اخواني شوڑې دی چې د دې تورې سړي د کرخې ته وځو د دنیا نه وځي دا من څې چې د کرخې چې د دې ډبينه بهر ته وچی راي د هیڅن امیدونه دي امیدونه دمر زیات تجریجون نه ما پوري دي نه ختمي جن کې امیدونه او دا وړې وړې کرخې چې کمی دي خیټر په توګه صرف ته نو د هغه مصیبتونه دي هغه حادثات چې په انسان باندې راځي د یوې خبرې نه چې پاريږي بل راځي چ هغه بلنه فارغه شبلرشی چ هغه نه فارغه شبلرشی او داګه ژوند نوم دي کله یو مسله یو کله وا کله بلا مسله نو دا خپل ریس دکم کوي او د رشن امیدونه په دنیا کې د دنیوي امیدونه تلنن ساتي او ګډوګډو میذرو چې دمر او ګډوګډو میذونه ساتي چې نو سوق کړو او شوګا میرغستې چا وی وسکه او وی وسکه فوري او دا وی سره وکم ما وی او وی نہ دمرو می دونه ته ضرورت سی او جون دغه به اعتبار جون چې باغی باندې څوک یقینم نشي کولې یو څړه به ژوندې یو سو منته بعد به خبر شي دی به مړی نڅکه دی د صورت کې زمنګ ده پارا زمنګ ده پارا لوی درسته الها کو متکاسر حته زرتم المقابر خدای کوم شي لا هره سده انسان دیر کې تو سردي قبر تم نجي داجي بخبرتك دا سي بوخاري كدا هدي سيد انس بن مالك رضي الله عنه في غنبر صلى الله عليه وسلم يتبع الميت ثلاثة دمولي سر دريشي نجي دريشي ندمولي سر جي فيرجع اثنان ويبقى معه واحد دبوتي وابشي او يوسر يوسر باتش يتبعه اهله وماله وعمله روان وسر مالي د دې مال د دې سره قبره پوری سی هغه دب دبا هغه ګاړی نوکران د ټول مال لیکن اغه له دخ بل وان بچی بلر ړونه ملګری د ټول سره قبره پوری سی او عمله او عمل و شرم شي نو دا دوی تی را واپس او عملو سره پاتیش اچي را واپس شي هغه دغه اهلو اس جکادی ملګری او خپل خپلوان د ټول تیر او پش او مال تیر او پش او دی پاتیش او عمل ور سره پاتیش عجیب خبره ده د زمون د ټول چې کم شې چې مونږ سره قبر کې کی پاتې کیږی مونږ د هغ م نه کو او کم چې واپس راځي چې د قبر پوری زی نو د هغه پوری دمرن ختیو لکه تبه چې و... تبه و... چې مونږ پیدا شې د کید په اړه او دا دم د بچي ډیر عجیب دی پدې دنیا کې د شین خطې داسي تبه چې د پیدا دی دنیا د پاره او چې مرشي دنیا نه داسي ورک شي تبه چې د سره دی دنیا ته راغلې نو هیڅ بل کوم کئ هیڅ کوم کئ امیدونه په لند کئ مرګ نن یې سباره روان دي د آخرت سوچ کوي الله سره د ملاقات ته پاره تیرو کوي د آخرت پرสนې کې نه جمع کئ د دنيكيانو دتلو دكولو دبارس أعمالو كي الهاكم التكاثر حتى زرتم المقابر كلا هجري دي بكار كلا معنى دا هجري دي دا بكار يعني هجري دوم رهي بكار سوف تعلمون زرد چپوه بشیته شو زرد چپوه بشیته کله بپوشی چې کله باندې مرګ راشي به پووشي چې زه مو د هریس دا, دا خپل ټمو په نقصان کې چې وریو دې زرب الله وي پوښ ګوره زری ویلې دنه وی چې وخه پکې لګي چې هر راتلون کېشه را روان دی وسره روان دي به امر کې مونته دیر نېج دی او دیر زره روان دی وږي درچی په تېن لګي و خینه نه معلوم نو ځکه الله وي دیر ضربته واست په تل کې چې د مون خو د دا غفلت په خوب کې ودو د مون خو د دا الله نه غفله شي ثم کلا سوف تعلمون بیا هیچري د شین د پکر زردی پوه وبشیتاسو په پیري را خبر وکړه پوه وبشلاو تاسو ودلار تربنه دا خبره غړي ديري خبره وي پوه وبشي وره کله چې مشر استاد شړې تدې شو وي وي پوه وبشي پته به ولهږي ځه ډېره سوس خبره ده وره معمولی خبره نه نو چې الله سړې ته وي چې پوه وبشي ځه پته به ولهږي ځه او دو پیرې وی نو دو پیرې وی یو جواب درې چې دو پیرې دې د پروي چې د خبره ګوره غټه خبره ده معمولې مګنا او باز علماء دا وی دو پیرې دې د پروي چې یو پیر کافرانو ته وی چې دومره هیڅ نه ده پکرتا سب پوشي او اي مؤمنانو تسلم هیڅ نه ده پکرتا سبم دا څومبورشي نو یو پر د کفراو سره شو د کفراو د پاره شو او یو پر د مؤمنانو د پاره شو باز ولې و د خبره کړی ک الله چیر دې شین د پکر لو تعلمون علم اليقین کثرت تاسف و دې په پوه د یقین کثرت تاسره یې پینی پوه وے پوهم پدو کیسمه یوهره یو خوان پوهه لیکن او بل سهدا یقیني یقیني پوهه دا چې سړي په سو و بي سه دي يقيني دا کوم پوهه چې د سره دا دا کوم خبره چې دا ورې درې دا ي درې درې دا سره په درې دي په پوهه دي د په خپل گواهد الله وي کته سره يقيني علم او پوهه وې کنه د آخرت په باره کې دا قبر پا بارکی دا مرگ پا بارکی دا دی دنیا حقیقت ہم پی جندے پا صحیح مانو نو مشکل تاسو, دي دي تاسو كلا لو تعلمون علم اليقين. كتاسو سر سرا سي علم وے لما الہاکم التكاثر عن طلب الدار الآخرة دا ما نشو كتاسو سر سرا صحیح علم وے کنے یقینی علم نهرست تدير والي بتاسو دا ننوي غافلة لترون الجحيم خام خائني بتاسو جهنم ثم لترونها عين اليقين بياب خام خائني أغيل راب جهنم به تاسو پستر ګوړي ییني په خپل سترګو بي ویني اوس ګره مخ کینی تیرشی وایته نو که الله سووي وي زرب تاسو ته تا پته وایږي وعيدو پته وایږي هدا سبب پته وایږي الله وي جهنم بي ویني ګنا بیا ورته پته وایږي چې کلم جهنم په خپل سترګو وولي او جهنم د قیامت پر ورځ راوړي شاوغه غړم بارې کوي سم او يوبل خوري او يوبل شي زیده جهنم بیاب تو شپ پتو لګی چیر دا موږ ټول جون په افلات کی تیر دا موږ غافلو د دیني آخرت کې ازابونه دي په آخرت کې شختی پرتی آخرت کې الله ته مخامخ کیدی یی هر څنه مغافل الله ویژه پر دیوی پا کټین کې پتو ولې بیاب خا وخا وینیتاسو جهنم پستر ګو دي یقین په فل به ویني ثم لتسألن يومئذ عن النعيم بياب بخامخا تبوش كريكي جيتا سنا بغوراز ببارا دنيا متنوكي ببارا دنيا متنوكي بتا سنا تبوش كي دا بورس نيو خدلتا دا فايدر ووتا چې انسانہ هرست دې روايلي مکوا غافل بشید اغه ورزنه وکمو ورچی بشوال او جوابي وکمو ورچی به تطوش کیثم لتس الون بیا به تطوش کړي کی, کی تاسو نه سوال وکيګي سوال الله و سوالونه کوي الله به تطوش کوي ترشي دې درس کې موږ دا خبره ذکر کړو سورۃ العشر تفسیر چې موږ چته پوسو ده عمر کی ده مال وکی ده جوانی وکی ده علم وکی نو دلته الله چې دینه متونو بمزه تطوش کو دا ګره هم د سوچ خبره ده دا لدې چې بس یوشه ده منغو خورو منګه استعمال کو خبره ختم دي بار کی با و تطوش کی نو مکه دې چې دینه متونو شکر ادا کوی ای انسان او دې نعمت به تطوش کی نو دې نعمت شکر ادا کا دا دې نعمت شکر ادا کوا حدیث کی سبحان الله وی وی اللہ با دا قیمت پورز دا خبر کی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وی اللہ با دا قامت بورز دا خبر کی دا, دا, دا حدیث امام احمد بن حنبل رحمه اللہ راولی یبن آدم اید آدم بچی اللہ با دا وی دا حدیث تا گوی کی دی گور حملتو علی الخیل والابل تمره په اوخ باندې په اسمان دي صورت کړه وی یعنی سورلی می دلته کړه و هو زوجت کن النساء او خزم می دلته کړه و او قسمه قسم نعمتونه می دلته کړيو فاين شکر ذلک دا غارزه شکر تا کوم چې کړه یی په تطوش کی اې دا ادم بچیا الهبو چې لکه ما ډیر در... سي <التالو> ته لکه ما <خمال> ډیر سي درکړو ډیر سمې درکړو ته چته یو ر شکر ادا کړي ته چته یو ر زوی لري چې اللهستا شکر دي دته پوسو غره قامت پورش کی او شکر ادا کولو درې طریقې دي شکر بادا کې پجبہ شکر بادا کې پژړه شکر بادا کې پندایونو دری خبرې پکې لازم دی په شکر ادا کولو کې یو څړبو یې څنګه په جبه با باندې شکر ادا کولو د لري چې ته اقرار وکې چې دا نعمت مالا چاره کړې الله را کړې او نسبتي الله ته وکې په ځل کې چې ته د عقیده ولري چې دا سې چیز اچه طرف نه دی الله طرف نه خپله دمو بندي شکر ادا کولو څنګه دی چې ته د نعمت استعمال کې د الله په عبادت کې د دا پندمو باندې شکر ادا کوي د دی. ګټه لاس الله د شنو درکړي نته په خلباندی وی چې الله ستاسو شکر چیلن سترته په نړۍ کې دا مې نه چې الله سوا لچاره کړي الله راکړي بدریم د لاس بوس استعماله د الله پبندګۍ پا پاکس کی پا استعمال نکې په کمس کی چې الله نه فرمایي نه پای پا کې ویني استعماله او اس د سمره یعنی بهو فائده څومره بهو فائده چې یو نعمت الله مونږ لره ک را کړی الله دې او دا غ الله په دشمني کې استعمال کو څومره بهو فائده لکه زوشي او ملګري را پاشي زوله د قلم ورک چې دا قلم واله ده پنواله دسته شو زماره تربته ده ته هديش شهر لدی پدغه قلم بني د په پانه کې په پا مابشي کنزلي وبدري د لیکلو بدې والی لګوي لي نو څومره بخپکی کمځه چې وګوره څومره زیاتې دی وګو څومره زیاتې دی مې شروع کړو ما, ما دلې قلم ګرځو ما دې سره خوګو ما دې سره خېګړو ته په اک قلم بڼي په مابشي کنزلي وري کړی ته په اک قلم بڼي په مابشي بدري دی وي نو چې الله تعالی ته دې وي په آخرت اې انسانه څومره زیاتې ورو کو دا بدن دلته ما درکړو تاغه بدن استعمال کو په ګوره ورو دا مال دلته ما درکړو هغه مال ته زما په دښمنۍ کې ولاګو اب بچي دلته ما درکړو هغه دې زما په دین کې استعمال نه کړو نو څه جواب ورکې تعال زکو یو عالم پښیو کسر راغوی چې مال یې اجازه ترې ک ګناه کو ما مال اجازه ترې کې ده څه د ګنا هغه یوکا او ګنا خو یوشو خبري غاديکا یوشو شرطونه به ګناوک هغه یې سه ویوبه د ګنا په دیسز مکه بندوکی چې از مکه د الله نه یې زکیج الله نه فرماینی کې د الله سره دښمنی ده لو چھنہ فرماننی کہ نو بیا دغه دسمه کینہ خوځ کینہ دغه دسمه کینہ وز په بل دسمه کې کو دریم په کې دی تو ګوري دریم ګونہ چی کینہ په دې ګونہ کې با اغه سنہ استعماله سچ د لاله در کړي دي لکه یی الله نه فرماننی کینہ څن په کې با اغه سنہ استعماله چاله در کړي دریم په اغه ځکه به ګونہ وکي چې کمزی کې الله تا نه ني دری خبرې یو په دیسیس مکه باندې بو کی چې غزمکه د الله نه دی دریم د الله درکړې شوی چې شیبه به کې نستمالې دریم هغه چې الله دی بکی نه ني دا غوس یې ماتو دی چې مې کو هغه ته مطلب دی دا چې ګناه مکو لکه چې د دې سې مګه کومځي کې د چاګا د الله نه چې زوته وو دا سې مګه کومځي کې د زموږ په پرنښت دې سې مګه کومځي کې د چاګي ته ووړم د ګناه نه پارې وی هاو دې نشته ټول زموږ کې د الله دې ټول زموږ کې د الله دې نو صبر به او فایدې د الله سره چې دا په زموږ کې اوسېږي داګه سره وښمه نیکي لکه کلې چې مون کې دې سې کمو سره صاحبې جیدای دی او پټی او زمکی نو کړه د دې سم کیږي چې دی غریب خلک یا کمزوري ځن سره په خپل کوټ کې اوسي آلته سره پراتی اوسي نو که چیرته معمولې خبره دا خو دی خو وکړه نو دوی وته ډایرک دی مړوي جواب کوټ کې پروت ما ته خبرې ډایرک وته کنه دغه شروع وته بله زما په jihad کې نه شي زما په زما کې نه شي ته بدوي شي که ته خبر وي او موږ د الله په زما باندې ګرځو دا که په زما باندې وخت تیر او څومره نه فرمانیایني کو هځې ما وي په دې ګناه کې باندې نعمت دې نه استعمال دې شي وني استعمال له جله لري نو کوم شی دې چل نه دې درکړي لکه یو څه ګناه کې په لاسوب کې استعمال د الله درکړي خاز استرګي په استعماله موبایل راغست دي په کې حرام شګور خدا په الله درکړي سره جب استعماله جب الله درکړي په الله درکړي مال الله درکړي او د شيزه شماره ما ته یو نعمت دي شو ښه دي څه شو ښه چې هغه الله نه درکړي او دریم اگر کم زیاده چې الله نه نيوي وي تاګه زیته ووري چې الله ننه هرو کوم ځای دې چلاب کیタニ نه یني کوم شي کې وتر الله نه پټ شي او د رب للیم دی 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 رحمه او کرم تو غوره غوره ان موږ دا پسمه کوشش غوره دا پسمه کوشش دا د اسمان نه لاندې دا اغرب نافرمانی کوو په هغه نافرمانی کې دا اغرب نعمتونه استعمالو او غیم اني او غزه من جاوري او شرده دی بیم ګلنی مو ټول راکی بیره باندې رحمتونه وره او که چې زنګ بدل کړي سی یو شولای کپری وشته ټیکه داري یته دیو کمپنی مشهري تدې اداري مشهري او شته په اداره کې د سکار دی کیږي چې هغه تنه کوه دی پریوي دا خلک به د انصر ته تبو د حسابو ایتو دلته څه کوه تاسو غواره سنګه کوي چې د زو نو کوي دلته څه تاسو غواره نشنا کار کوي راګرې دلته زما په کمپني کې زما په اداره کې زما په ځی کې زما د مشرتیا لاندې اوګه څه کوي سجن وړمږي خو رب العالمین هغه رب دی واغه مهربانه ذات ته چې سره د هر څه اغ بي ام ان يموتونا راكي ورحمة وراه ما يراه وراي بي ام دخل نه نشري الانسان خصوصا يدير زروشي و الله بيام نشري بي ام دعوت راكي وراشي راشي وراشي الله راحم يو ناشنا خبروكم خبرو ما سورة المائدة كي الله سبحانه وتعالى نصعرو خبرك لقد كفر الذين قالوا ان الله ثالث ثلاثة یقیناً کافران دیغه خلق کوم چې دا ویلی چې الله د دریو دریم دی الله د دریو دریم دی عقیده د تثلیث نصارو دا نه دی ویلي چې یو الله دی به شردو نور دی او الله دی دریو دریم دی اخوی علی هدرې دی یو ای سلام دی او دیم جبرئیل علی سلام دی او دریمه لاله یا بازوي وي دريم د يسعد السلام مور وي يا ذ بالله دریمه لاله سمر لوي ظلموکو سمر لوي ظلموکو د الله په حق سنگ دا کور واچو اور وبره مين چې د خبره کړی ده به مخ کوي افلایه توبو اله الله او استغفروا داخلك توبو نو بيسي داخلك بغاننه وړي يعني رب الیمن دیلم د دا توبې دعوته ځکه کافرانو لَه لحا... چې غوي د ویلې چې الله د دریو دریم دی رب العالمين دوی لم د توبې دعوت ورکړي كه... دوی ته الله وی بخانو وایي ده... داسي کریم داسي مهربان رب دی ده... داسي مهربان رب ځکه صحیح بوخاري کې لري وایي ته پیغمبر صلی وي... الله علیه وې وی الله یو کتاب لیکو او غو کتاب د الله سره دی د عرش په خوای کی... دین نشه کی ته به لیکلې الله یو کتاب ولیکو اوغه کتاب د الله سر دی د عرش په کوه او په کتاب کله کی د فیصله ولیکله فیصله ولیکله په کتاب کې کی. چې زما رحمت سما په غضب باندې جوړ ورشي د الله په کتاب کې کی لیکلې چې زما مهرباني او شفقت زما د غضب او د غصې نه زیات ربو رامین دسمه غرامانه وچاې ته یې نعمتونو شکر ادا کوي دي بگوره ته پوسکي اقيسه ته سبا وريدي لمی ابو هرره رضی الله, عن الله عنه روایت وی وی ابو بکر صدیق رضی الله عنه عمر ابن الخطاب رضی الله عنه و فردوان راوته لشبې یوځي کنا شنو اذ جاءهم النبي صلى الله عليه وسلم يا نمر سسلم راه ما اجلسكم ها هنا تمسكوا يد وانا دلتني شي رشبي يريد قال لي ما اخرجكم سيش راويستي تاتمسكوا يدرس ابوتي والذي بعثك بالحق <applause> اذا الله يا نمر قسم دي زمبا ربي ني جتيرا ليغلي ما اخرجنا من بيوتنا الا الجوع نقولوا قراويستي وكيشي کوورګي شنو د کورات نو موږ چې بهر ته به حضور چې عمرګری خپل به ورڅ چې تبور شو سبو خو يا رسول الله څنګه ویلاته زمو خو راوټورې شپې او تاسو دا ټیم څه کوی دا ورسې جوړارم ټیم وی ولذي بعثني بالحق زه ما دي پاګ ربنه قسم چې زير علي ګرب ما اخرجني غیره زم دغه لوګي راويسته ای پیغمبر څه فلم وګی نو کور کې شنو نظم درلوی غریوشته با ځې جېزو نو درونه روان شو دی او انصاری کور ته ورلو د قصه د ابو یوب انصاری رځ سر مراجعلې ده چې دوی کله ورلو وری وټکو خزي आवाज وکړو پیغمبر سره شرموتې اينه فلان بلانې چرته تلې خاونو ته اچکو هغه چې ذهب یستعذب لنا ماءن یا رسوله ته له و بره وڑی مغلا او په خیر علی او سبا خوشاله په دیګی چې ګورینغه د کورګا مالک دغه ځای کاون راغو و به راغستی دی او را روان دي چې څنګه پیغمبر سره صلی ولی دو او هغه و به کیخ و دی را لو هیخو د را منډی کړي مرحبا مرحبا په خیر علی په خیر علی سدره نه مل مانوی نه راغلی دی او زه که د زمکی په دې مخ باندې درانه ملمانه ودی پیغمبر صلی الله علیه وسلم په دې کې ملمه او بیا ابو بکر او بیا عمر رضی الله عنهما نو پیغمبرانو کې غره پیغمبر زمونږ پیغمبر صلی الله علیه وسلم دي بیا پیغمبرانو به شي غره انسان ابو بکر صدیق دي بیا په غو به شي غره انسان عمر ابن خطاب دي او چې دا درېونه د چا ملمانه شي د سوره چی, چی انسان نغه سم خوشاله شو سم خوشاله شو او په خیره لري او راځي د نه بوت نو دا اغه وخت پوری چې کلی پیغمبر صلی الله علیه کینو نو بهلار کډوري راوړي هغه پیغمبر صلی الله علیه د کیر هو دی چې به موږ سره وبښ به چاړه راوګست سره سروي لاله نو پیغمبر صلی الله علیه یا ک ول حلوب اغه سروې ګور هلل نه کیږي تاسو ته پیسې کوي تاسو ته پیسې داخلي اغه هلل نه کیږي اغه ویل سروې هلل کو او به ګوخه مزید عارفه وکړه اور او له پیغمبر صلي الله علیه وسلم ته کېحو دوه یخي وبو مزیداری پیغمبر صلي الله علیه وسلم خوړه ابو بکر صدیق خوړه عمر بن خطاب خوړه یوه ورځ کې د سیمرزي الله اکبر ابو جوین دیسو ګور سمګ دي نه شکر ایتو یورویت کی <سؤال> دي سیم راځي چې ډوډۍ کی تیږه وو ه باندې کړه او صاحب لیور کړو دا 20 فاطمی لیور کړه خپل ورو ته دا کړې ویلګیم شو مورز ډوډۍ نه خورې دي د هلته 20 او بیا پیغمبر صلی الله <سؤال> علیه وسلم ملګرو ته دا ویل له توس الونا عن هذا يوم القيامه ته قامت پورس بلل ته سونه دینه متونه ته پوسکی د کور نو وي وګيره وتی واپس بوته ما لزی دا غ نعیم دی فهذا من النعیم د نعمتونی او د دې نعمتونو باللہ با تپوشکی نشی داونه دغه دا دا نعمت ببرک تپوشکی نو زموته سر سومره نعمتونی بچی جون مونږ تیرو خو بس د انسان د چوپه شکرای باندې چی الله ایون په حال باندې رحم وک أو يقول هذا الشكر دويستو توفيق راك السورة بيو بيروها ترجمه بسم الله الرحمن الرحيم ألهاكم التكاثر غافل كريتان سوهر والي حتى زرتم المقابر ترديت تاسو زيارتنا وكلود قبرنا كلا هجري دي سين سوف تعلمون دا بكار زرد بوها بشيتاسو ثم كلا سوف تعلمون بيا هجري دي سين دا پكار بشيتاسو كلا لو تعلمون علم اليقين هچري دِسِيْنَ دَبَكَارْ د پکر کچرت تا شو لترون الجحيم خام خايني بتا جهنم ثم لترونها عين اليقين بیا بخام ما خاين يغلرا پستر يقين ثم لتسألن يومئذ عن النعيم <سؤال> بيا بخامخا تبوش كريكي جتا سنة باغورز ببارد نعمة نوكي ديسرة لتفسير وترجمة درس اختتام تورسيدو أو سرزو اخبل اغا او جوابات كمشي مبارک کتاب کی دی کمچتا و سره لاس کی دی اسئله مهمه په حيات المسلم د مسلمان په ژوند کې اهم او ضروری سوالونه د مسلمان په ژوند کې قیمتي سوالونه په درس کې سلی کې موږ د له سوالونو جواب کړو د لیس سوالونو جواب اخر نه سوال دا چې آیا الله پر سترګو باندې د لید کېږي کنه یادمه کنه اخر نه سوال دا وزاجینه باید یو لسم سوال دروړي چې د الله جنومونو او د صفاتو د پیژندلو څه فائده ده د الله نومونو دي او د الله صفات نکه وسیو قسم ته د وجی تاسو د لدا نمونه یزده کی او دا لدا صفات یزده کی چې الله دا کی او الله دا کی نو سوال دا دی چې ویلی دا سوال دی ویلی ما فائده یعنی څه فائده ده زبر الله نو موږ په جنم دا لدا صفات په په جنم دا به معلوم کوم دا بیات کوم خومات به صفای دی ملاوش نو دغې جواب کړي وی چې ان اول فرض فرضه الله علی خلقه اولنې فرض او اولنې خبره چې الله په خپل مخلوق باندې لازم کړي دا هغه د الله په جندللی تولنا اول نه خبر چې کوم په موږ باندې لازم ده هغه څه ده د الله په جن دل دی و الله چې دیو په جن دو نو بندگی به په صحیح طریقې سره وکي الله چې دیو په جن دو نو بندگی به په صحیح طریقې سره وکي کومه د دې جواب دی سي وکړه چې وسړې وي الله د الله نو مونو صفات ولي یا دو نو اولنی جواب دې د خدای په امر باندې عمل کول دي ځکه چې مونته علوی لري چې ما او په جنې نو دا د خدای په امر باندې عمل کول دي ولی تر کته دا الله نمونه صفات ولی یا دي ولی ځکه الله راتوي او چې الله راتوي له دې نو بیا خو عبادت دې الله کر خو خی او هر هغه شی چې الله خو خی چې د بندګاني او کدا عبادت دې دويم چې کوم دلته تاسو ذکر کړی دي چمنګ د الله نمونه او صفات د دې لپاره ایستکو چې په صحیح تریکې سره د الله بندگی وکړو په صحیح تریکې سره د الله بندگی وکړو د الله نه ويري کو ا لهو پیجن او څومره چې یو سړی خپل رب پیجنی نو دومره قدرت کوي او دومره تیری او دمره بندگی په خطرې کې سره کې وز دا ټول خلک الایوشن پیجني ه نه فرقته قران کې ګور الله سوي انما يخشى الله من عباده العلماء د الله په بندګانو کې چې د الله نه زیات شو کېري نه غوښتې هغه علماء دي دا ټول نه زیات لري د الله سؤال ده ولى علماء ده دي بندقانه ده الله زياد ده علماء ده الله نه ده علماء خپل رب دیر پیجنی نو چی سمره تخپل رب پیجنی دومره بتی دومره بتی یری دومره به قدر کې دومره به بندگی کې و دیزی ويش فعلم أنه لا إِلَٰهَ الا اللَّهُ پوش پا دیبان چې د عبادت حق درنشتي مګری ولده قران کله خبر سو خبر دا خبره کړې یعنی زن پوه کوي په دې باندې چې ستاسو رب شوکته په دې خبره باندې زن پوه کوي الله او پیژني نبي ascii د مثال لپاره دا وایي و چې مونږ ته پته ولګي چې الله رحمت پره خړې نو زمونږ بدله الله نس پیدا شي او موږ د لون پیدا شي کدا <کو> امید به زمون د لاله ال پدکی چې کلمته فتوله لگی چې الله رحمت سره فراق هدي چې سوفوری ته الله رحمت نه پیجن dele ستاد الله نه امید نه پیلکی د خوري خبره کړه یعنی چې کلمته د الله د د رحمت فراغتیه پته ولګي دا, دا چې رب العالمین اغه ذات چې هغه رحمان دی رحیم دی دینو مونږ نه دی او صفات دي د رحمت صفات دي او دمه مهرباني دا دمره شفقت دي دا دا نو زمون بد الله نصیب نش او مې دنو هم پېدا نش بیا وی او وی چې کله د الله پبارکی د ته په تووله کې چې الله سخت عذابونه مورکې نو بیا بد الله نه به ير هم پېدا شي ذکر تخپل ربو پېژنې چې دا رب چې راینی وو کې او سکرونی شي نو دې څښتې را نیسي دې څښت ازابون الله ورکی نو بیا به دې خپل رب نسې شي ووبه وي او وي چې کله ته په ولګي دا چې د سچې لري د خالص د الله تر په ني دي د سچې لري د خالص الله تر په ني نو بیا به د خپل رب شکر ادا کوي اجد مشالون لوړي هره کولي خبره کوي وت خپل رب وو پی جندو دا غره رحمت وو پی جندو ان فایده سره وو ته امید دی و سات خپل رب دی وو پی جندو یره چا هغې سخت سخت عذابونه ور کوي فایده سره وو ته وای ری دي پتر ته ولګي د خپل رب دی وو پی جندو چې را سچې لري د هغه طرف نه ری فایده سره وو ته شکر ځای یا کو دا فایده د الله د د نعمتونو د الله د عفو د الله د صفاتو او دا لاله نومونو د پیجندو د فائدې بيدوي او اې دا, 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 دا. دا لاله بندګي کول د لاله پنومونو په صفاتو سره دغه معنی دا چې په دې بندزان په کول د لاله پنومونو بندزان په کول د لاله صفاتو بنزان په کول د کوم معنږي دغه مراده حقيقي معنی چیکم ده پاګی بنې ځان په کول او پاګی عمل کول چې سه فائدې روزی پاګی عمل کول بيدوي لري فائدې ذکر کړې ده و يبايذ الله نومونه او صفات دیسی دي دی باذ الله نومونه او صفات دیسی دي دی چې دا د بندې شرم خېستخ کوي فمن اسماء الله او صفاتي ما يحمد العبد على الاتصافي على الاتصاف به بذال صفات د سيدي چې بندي په ځان کې راولي نو بندي په څخ کوي خپ په کوي بندي په صفات کې دي شي مثال یې څور کړي ک العلم والرحمه والعدل وذال صفته او نوم دې عليم الله سره صفته الله سره علم دې نو انسان پورې علم څه کوي خو نه کوي خ الله رحيم دې د رحمت صفته دې اور رحیم نیم دے رحمان نیم دے نو بندہ پوری دے رحمت تا صفات خنکی شفقت او دے مہربانی دے ها اللہ عدل والے نو بندگان پوریم عدل خنکی جویم کی سماغی گوران جویم قسم نمونہ او صفات اگدی چے اگ بندہ پوری نہ خائی بندہ سرن دی مناسب بندہ سرا نہ دی مناسب لک اولوحیت صفات شو ولو هيت سبت چا صفت ده دا, دا اللہ صفت شو ده اللہ یو المتكبر، دے كونك. تکبر انسان ام پزن کے تکبر رہو صفات آگے دی چا انسان سرا نکھائی انسان سرا مناسب نہیں دی اس صفات شو جل جبار ده، قہار ده دا پہ انسان پوری مزن و الله پوری خون کي الله شر دو لو الله شر تکبر صفات تجبر قهار دي جبار دي نداء الله پوری خاي غزات ذات دي شرچا پوری رخاي هو متا شر کو تکبر او دکې څه خبره باندې مناسب کنه ها وي به وي چولي العبد صفات او وی د بندخ په صفات تی چې هغه به په دې بند پوری شریف خون کړي لکه صفات عبودیت د بندګۍ صفات د پوری بند پوری خون کړي او د الله په مخ کې زنجزلی کول او د الله په مخ کې خپل حاجتون بیانول دلنه سوالونه کول د په بند پوری سر کوي په بند پوری خون کړي ها هو رب د پاره د صفات نشته بای صفات صرف پبندګانو پورې خخ کاری خو دربده پاره دغه صفات بیا بینشت لکه اوس موږ به دي شوایو بای صفات د سړي دی چې بندګانو کې د کمال دي الله د پاره نقصان دي لکه اوس بچی به تا کېده د بندګانو لپاره کمال لیکو نقصان دي کمال دي خو د الله لپاره سری نقصان دي الله پاک دې لاينه ها زموږ لپاره خوب کول کمال دي کې نقصان دي کمال کولای له پاره سره نو نقص, نقصان دي. او الله پاک دې هر نقصان او دې هر عیب خا الله لپاره د تکبر صفته کمال دې کې نقصان دي کمال دې او د انسان لپاره سره انسان لپاره نقصان دي نو د تاسو یو یو فائدې ذکر کرا نو موږ به دې تقسیم کو چې د الله نو منو صفات باځه غدي چ هغه شریف دي او الله خو خير چې بندهګانو کې راشي لکه رحمت عدل علم او نور مدي سيشتي با صفاته ونه مو هغه دي چې هغه خاص دي چې پوري الله پوري بندګانو سره نه خاي غاغینه او بندګان زنه رسي دي با صفاته هغه دي چې هغه شریف دي بندګانو لپاره دي الله لپاره هغه دي مناسب او نبی ده الله لپاره ثابته دې فایده ذکر کړی ده او په دې طریقې سره ده تقسیم شو په دې باندې وکټفاوک با ان شاء الله پر روان درس کې دولسم نمبر سوال له بشورو کو چې دا الله نمونه کوم یو دي دا الله کایسته نمونه کوم یو دي یو دولسم نمبر سوال نو ان شاء الله پر روان درس کې شروع کو الله دې مونږ په هکې په قران او په حدیث باندې او الله سبحانه او تعالی دې مونږ ټول د دنیا ده هرڅ نه لري سايتي او سبحانه وتعالى دی څنګه چې مبارك په دې مبارک ذکر جمع کړیو نو الله مونږه او څوک چې وسوك الذي او څوک چې الله دې مونږ الفردوس الله عليه وسلم سره هذا والله اعلم وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين